ماتا نزدې به یې که بیرته به یې ماتا نزدې به یې که بیرته به یې چې ته به څنګه یې او چرته به یې مرګ ته تعدي مې د واده دې کړې مرګ ته تعدي مې د واده دې کړې چې زه مړ کېږم ته مې سرته به یې په پښتنو دې نظر سو اخر چرته راغلی خو خیبر ته به یې په پښتنو دې نظر سو اخر چرته راغلی خو خیبر ته به یې چرته وتلی د نظر مې نه یې چرته وتلی د نظر مې نه یې چرته راغلی مې نظر ته به یې قسم په خدای دی چې نن بل شان بې اختیاره یم قسم په خدای دی چې نن بل شان بې اختیاره یم هغې چې نن ویل چې خپل مرګ ته تیاره یم سوچ مې کوو چې مې منزل د چا دوه سترګې لیدل سوچ مې کوو چې مې منزل د چا دوه سترګې لیدل دا خلک چرته ځي او زه په کومه لاره یمه بلا موده وشوه د چا انتظار نه کومه زړه مې ټک چوخو بیا هم څومره په قلاره یمه هم نا خبره تر اوسه د انکاره یمه هم نا خبره تر اوسه د اقراره یمه ما که ځان وباخ هر چا ته خو د چا نه شومه ما که ځان وباخو هر چا ته خو د چا نه شومه ځکه چې زه خو پیدا شوی ستا دپاره یم هغه کاپیره پسه سوچ کې د زما خالقه هغه کاپیره پسه سوچ کې د زما خالقه دا زه په څه حال کې اخر پروردګاره یمه خو زړه مې خولې له راغلی یمه هسې نه چې چغې کړم خولې له راغلی یمه هسې نه چې چغې کړم خولې له راغلی د عمرونو انتظاره یمه منصور خپل کفر ته تشه ګناه هم نه وایي منصوره خپل کفر ته تشه ګناه هم نه وایي سترګې را واړوي چې هسې ګناهګاره یمه سوچ مې کوو چې مې منزل د چا دوه سترګې لیدل دا خلک چرته دي او زه په کومه لاره یم ما که ځان وباخو هر چا ته خو د چا نه شومه ځکه چې زه خو پیدا شوی ستا دپاره یم منصوره خپل کفر ته تشه ګناه هم نه وایي سترګې را واړوي چې اسی گنا انگارے تکور غرلورا پناشوے پناشوے